او رونی کې لته وای وای کنه وای ازانګو کې پروت یاده سی هغه رونی په لته ویندار دغه دغه خپوته کوشي وی نو چې کله داسې دومره ورو دومره شینو بیا دی بدن کې خوار شینو بیا لوخی ماتي وړو سره جګړې م کوي دروست ټول ورځ به دی روانې کوي نو چې کله بیا زلمی شینو دغه غوته کوشي نو بیا خرو پسې منډې وی دیوال کې ستوري ګو او چې کله بیا بوډا شي نو سر ته وکړي نو بیا مازه کار نه کوي دا بنی آدم چې پیدا شي د 13 کال عمر وو ښه دا خبره څه د حدیث نه یا د قران نه ثابته نه ده خوسی ولتی په غوندې ده وای دا 13 کال عمر وو وای دې په ډېر خپو چې یاره دې 13 کال کې خوځې له ځوانې کوم وته یې نوم دقه دي شو نو بیا خر را وست نه خر ته وستام 13 کال عمر شو هغه وته زه 13 کال پر دې بارونه نشم وړې دا مان نیم کا وته زه 15 کال یې شو نو بس هغه 15 کال چې پاتې شو دا بنی آدم داسې یو سیټ ته ولاړو یاره دې خر نه چې دا 15 کال پاتې شو دا هم راکا نو 15 سره دغه یو ځای کې دیر شیخ خپلو 15 سره د خر یو ځای سودی جوړ شو خو شمارې کوي نو بیا سپی راوست اسپی ته یو ستان دیر کال عمر شغه ته مان ما ته څوک دیر کال ډوړې چې دې خر لای نیم کمال هم نیم کا وې زستان 15 شو بس بنی آدم ولاړو یاره دې سپینه چې دا 15 پاتې شو دا هم راکا وته زه دغه مستا شو نو 15 سره دغه یو دی کې بیا ته سو جوړ شو شپې ته دی جوړ بیا بي زور اوستا بي ستې وستان ډېر ښکاله عمر شغه وته زه ما نه خو لس کاله کې وخت دوړې دي ډېر شو کاله ته ځکه لرس بي دي لې نیم کمال هم نیم کو زستان 15 شو ابو نه ادم ولاړ و يره دي بي زو نه بي زنه چې دا 15 کاله پاتې شو دام را لراک نو 15 سره دغه یو دی شو نو بیا ته سو جوړ شو 15 یو سپې سو شو کوم دغه زه ته بنی ادم رسی کنه وند دغه خو شاګردی راګرد کله چې دی بیا د 13 کال عمر کې وادو کې نو دغه د خر عمر شروع شي کله خشاک پس را شاته راوړي کله د غورو ټیم په وګه کړي رواني کله بوجا شاته راچوي بیا چې کله بچی پیدا شي بیا د کې د سپی عمر شروع شي هغه ته پیسې غواړي دی بده ځه اوه واه ستاد اوه بیا دا چل نو کله چې بیا دې دغه بچوله واده کوي کنه نو بیا د سر سپین شي ګیرم سپینې اروز ته تارونو چشمه چولو کټ کې بناست او کونټه به ځنې تاړه مکړې او ته بزاسي ګوري دغه دې زوم دې ختم شي دا په دې ټپو هغه که پیسو دا او که زکه چې ګورما دا دغه ډاکټر نه کړی او دا هیڅ پیسې نشته په نو زوړه نه نو ماته دا شي شوالا وې دې کې میتیا جو کما نه یې نه تل اړي بابا دا دا هغه یو دور نه جنگ لته دی وو چټه دې شورو شیا کښې دې مشر لا आवाज ور خو لالو هي لالو او ته هاو یل کدا د ویني رنگ سنگه یغه وته سوري وي خمانه جړه روانه ده راشه او ته پرتو کې ته دی او بل ری شاور دا سړی چې دی په یوې ګولې باندې په ډونګ لګېدلی نو بیا داسې داسې دي دي داسې داسې کان او چې دا په دې خپ باندې ولګي ګولې دی وځي نو بیا په لار روان اسلام علیکم اسلام علیکم دا ما یو مرګری دی اوس مړ دی خدای دی بخ یغه یو داسې ټوکبار او چې ولی خان بابا غل تنخواه تړ دی و اغل به په دې ټوکو تنخواه ور کړو دا غل اواز کې سټی صرف سنگین سره وي سنگین خان سره او هغه صرف ما سره پرتی دی نور مشکل دی داسې چا سره غو ملاویږي نه په دکانونو کې شته دا غل هغه تی داسې راکاږي وي داسې دی دا دواړو راسو غتی داسې راکاږي وي ډوډې په داسې پکاشو په باندې خوړل نغله چې بچا میدان کې پیسې ورکړو جیب ته به چولې چې لاس پیرې چې سبا سره به امر وغورډو یو ورځ ما ته یې هغه بم په دې او دا سره دغه نه مومند نو سب ټوکې به مو خلکو پوري کولې او سبا دې مومند پوري کولې یو ورځ وي دا مومند سړی نه ما یې وای وای دا ته شکین نه یریږي د پینتزی نه نه یریږي د لانچر نه نه یریږي وای دا چاکو نه د سیریږي ما یې دا ولې دا پوښتنه نه کوي دا زمونږ وطن کې یا لیډران تقریر کوي نو اکثره یو کس ته پاس نامه پېښ کوي نو یو په کودره دو
سپاس نامه پیش کنو زمون لیدر نور ده مونگ رنایو زمون لیدر سپومه ده مونگ ستوریو پا جلسه که او را پاسیو زمون لیدر دیک ده او مونگ چمچیو نو دا که خیالم کری که ندنو دا لیدران شراشی دیر خوصا خوصا لگیای پا ده جلسو که ناس کی سنده سنده شو پنجابی پنجابی شو خو پختون در پدار خوری پسار آغا که دلت ده او که دا ملک نبهر ده نوه مکن و پا کراچه و پا پینده و ننده تلده بس که بیو پلار روانو مگنو کی کشارو ما ایک مخروران دی خوصو گورم چه نو گورم داغی نسو کرو وطل ودا یو بوداو بلا بودای یا پا کراچه اپا پیدای دا څومره مندسیان چې خدای پیدا کړی دي د دې آوازونه لګه لګه ټوټه غوندې لکه خیال محمد مخکینی مندسی دی چې سندره وایي مونږ یو د خیبر زلمې پښتو زموږ شان دی مونږ پښتانه یو په وطن ځان قربان دی ورکاتیکا او په لربی خدای دې وبخي او عاشقان لا نبي ناستر دي توري توري عين کې ګور او عاشقان لا نبي ناستر دي توري توري عين کې ګور دغه سردار علي ټکر اسوي وړل وړل وچول د ګورم ګولو کی بشپم تاتش منرم ګولو کی بشپم تاتش منرم وړل وړل وچول د ګورم